مور د انسان د پر په دنیا کې ډیر لوی نعمت دی. خدا دی نعمت احساس ال بنده سر پیدا کیږي چې کله دا نعمت الله پاک والو د خور لاندې شي. د مور پلار د جدای صدمه دا ډیر لوی عظیم صدمه ده، او دا صدمه حضور پاک صلی الله علیه وسلم هم تیر کړی ده. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله زه د شپږو کالو ما او د خپل مور سره ماماګانو کرتلی واپسې کې چې راتلو د ابوا په مقام کې زما مور زما د پلار قبر ته ودرېدله په جړا شوه، او په جړا کې وی چې عبدالله تا خوې چې زه په سفر باندې روان مو چې کلم واپس راشم نو ستا په ګېډه چې کوم اولاد دې د ځان سره بدیله د لوبو سیزونه راوړم کیلونې بروړم ته خو واپس رانلې. ما ته خو بیا ډېر وروستو پته ولګېدله چې زما خاوند عبدالله وفات شوی دی. نن ته وګوره که ته زما خبرې اورې ته سر روچت کا، ستا هغه حسین او جمیل زوی محمد نن ستا په خوا کې ولاړ دی. چې کوم له زما والدې دا خبر وکړل یو چغې واخله او بے هوش شوله. مونږ وی کور ته راوړله، درې میاشتې زما مور مکمل بے هوش وه، او چې کله وفات کېده نو د وفات په وخت کې وی زه د خپلې مور ښي طرف ته په ځمکه باندې ناست وم. زما سترګې زما د مور په مخ باندې لګېدلې، او زما مور په دغه حالت کې یو جمله وی، او هغه جمله دا وه وی زما مور وفرمایل چې یا الله زما دا محمد حسین او جمیل زوی دی خو لا پیدا نه و چې د پلار سورې دې تا واغشته. یا الله اوس زم سنبالولی شم، زم روان یم، زه د خپل محمد حسین او جمیل زوی تا ته امانت سپارم، زما د دې زوی خیال به ته ساتې. په دغه وخت کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي ما جړل او زما سترګې زما د مور په مخ باندې وي چې زما مور هم وفات شوله. زما د مور جنازه اوچته کړې شوه، وی زه د خپلې مور د جنازې کټ پسې شاته روان وم او جړل به مې، وی خلکو ما له دلاسه راکوله. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د قضیې ته صحابه راوستي وو چې دا خبرې ورته وکړله. ګیر چاپېره تمام صحابه کرام چې کوم پیغمبر علیه السلام سره ټول په جړا شو، ټول وجړل. نو مور پلار د انسان د پر عظیمه سرمایه ده، د دې قدر او احترام پکار دی.